does this sign mean? Direction to park and ride car park. No parking for buses or coaches. Direction to bus and coach park. Parking area for cars and coaches. What does this sign mean? The this sign चा मतलब दे. See, P for parking plus park plus ride. Park and ride. देख अक्सर खलक गलत ही कि गोरखा द थासो वे गोरखा द दे साइन दा मतलब दे गोर ज थासो ता मालूमात दरकम पूरा न बया थास न खीरेगी दा सी पार्किंग गोर दा पी खो पार्किंग दे कना نو داسې پارکینګونه هغه ځای کې وي اوس تاسو سوچ وکئ په د ښارونو منځ کې چې دی یو پارکینګ نه پیدا کیږي او بل پارکینګ چې وي ډیر قیمته وي نو دا اکثر د کونسل خلک د کونسل چې وي دی څه کړی وي د ښار نه بهر د سیټي سنټر نه بهر چې دی الته پارکینګ جوړ کړی وي الته تاسو کولی شئ خپل موټر هم پارک کړئ او دا غیزی نه پبلک ترانسپورت هم اغستلی شي لوکل چې کوم بسونه وي یا ټرینونو سرویس چې وي د هم هغې پارکینګ نه تاسو هغه هم اخیستی شئ نو تاسو کولی شئ چې د ښار نه بهر په هغې پارکینګ کې خپل موټر ودروئ او د هغې ځینه لوکل بس یا ټرین ښار ته والئ نو د دې ساین څه مطلب دی پارک اینډ رایډ چې تاسو موټر هم ودرولی شئ او د هغې ځینه سفر هم کولی شئ پبلک ترانسپورت هم اخیستی شئ نو دا چې سو ډایرکشن ټو پارک اینډ رایډ کار پارک تاسو هلته خپل موټر هم ودرولی شئ او پلس د هغې ځینه لوکل بس هم اخیستی شئ تر څو ښار ته لاړ شئ سو پی فور پارکینګ او پلس د بس ساین چې دی دا د دې دپاره پارک اینډ رایډ تاسو هلته موټر هم پارک کولی شئ او د هغې ځینه لوکل بس اخیستی شئ تر څو سفر پکې وکړئ پوه شئ پې اکثر خلک دې کې غلطیږي دی فکر کوي کو دا ډایرکشن ټو بس اینډ کوچ پارک دی اوس کو دا ذهن کې وګوره موږ دپاره زموږ دپاره خو دا ساین ضروري نه لکه اوس بس اینډ کوچ کار پارکینګ زموږ ته څه ضرورت دی چې دا ساین موږ ته ښوده که نه ځکه موږ خو د کوچ لایسنس نه الو چې موږ ته دغه ساین راوستی و چې دا د کوچ د بس یا د کوچ پارکینګ دپاره دا به موږ ته ولې راوستی لکه ذهني چې سوچ وکړئ نو که نه لکه موږ ته څه ضرورت دی چې که دا اوس د بس یا د کوچ ساین وی نو موږ ته یې څه دپاره راوستو که نه موږ خو کوچ لایسنس خو نه پاس کوو موږ خو د وړوکي موټر لایسنس پاس کوو نو که هغسې هم سوچ ورته وکړي نو ذهن به مې خلاصي خو دا چې دی ډایرکشن ټو پارک اینډ رایډ کار پارک د هغې پارکینګ دپاره دی چېرته چې تاسو موټر ودرولی شئ او د هغې ځای نه لوکل بس اخیستی شئ To ease the congestion in town centers, some cities and towns. What do the long white lines along the center of the road mean? Bus lane. Hazard warning. Give way. Lane marking. What do the white lines along the center of the road mean? ګوره دغه سړک منځ کې چې دا سپین لاینونه دي د دې څه مطلب دی که موږ د سپین لاینونو ته وګورو دا سپین لاینونه غټ دي منځ کې دا فاصله چې ده کمه ده نو دا په ذهن کې یاد ولرئ کله چې دا سپین لاینونه غټ وي او منځ کې فاصله وړه وي نو دا همیشه د خطر لاینونه وي اوکې او دلته خطر چې دی دغه سړک تاو شوی دی بینډ دی سړک د دې د وجې دا د خطر ساینونه دي موږ ته به څنګه پته لګي کله چې دا سپین لاینونه غټ وي او منځ کې فاصله وړه وي نو دا به هازارد لاینونه وي نو هازارد وارنینګ what do the long white lines along the center of the road mean د دې څه مطلب دی دا چې دی هازارد وارنینګ لاینونه دي Hazard warning. The center of the road is usually marked by a broken white line. You're driving in busy traffic. You want to pull up just after a junction on the left. When should you signal? As you're passing or just after the junction? Just before you reach the junction. Well before you reach the junction. It would
would be better not to signal at all. دا سوال راځي ټیسټ کې دا همیشه راځي خلکو ته You're driving in busy traffic. You want to pull up just after a junction on the left. When should you signal? تاسو busy traffic دی traffic ډیر دی په سړک باندې You want to pull up just after a junction on the left. تاسو د جنکشن دی څلور لارې دي تاسو غواړئ چې د جنکشن نه تیر شي او د هغې نه وروسته چپ طرف ته خپل موټر ودروئ کله باید تاسو سیګنل ولګوئ جنکشن دی مخکې چې دی جنکشن دی او د جنکشن نه چې واوړئ هلته تاسو غواړئ چې خپل موټر چپ طرف ته ودروئ نو کله باید سیګنل ولګوئ ګوره زه تاسو ته پکچر وښیم نو تاسو به پې صحیح پوه شئ سوال داسې دی چې تاسو غواړئ خپل موټر اوکې اوس دغه شین ستاسو موټر وی دغه او تاسو دغه ځای کې موټر ودرول غوښته دا کوم ځای کې چې دا تور خال دی دې ځای کې صحیح ده دغلته سوال همدا و چې تاسو جنکشن نه تیر شئ او چپ طرف ته دغلته موټر ودرول غواړئ نو باید سیګنل کله ولګوئ کله باید اشاره وکړئ چې تاسو دغه ځای کې ودرېږئ اوس دا کوم ځای کې چې دا موټر دی که دغلته موږ دا د شین موټر کو ستاسو وی او دغه ځای کې تاسو د سیګنل اشاره لګولی وی نو د دې څه مطلب کېدو د دې دا مطلب شو چې تاسو چپ طرف ته تاویږئ نه نو دغه غلط ساین دی چې دلته ودرېږئ نو باید کله تاسو سیګنل ولګوئ کله باید اشاره ولګوئ نو چې دلته موږ موټر ودرو باید یا خو چې کله د جنکشن نه تیریږو لکه اوس دلته چې راورسېدو د جنکشن نه چې تیریږو دلته هم اشاره لګولی سو او یا چې د جنکشن نه تیر شو دغلته هم لګولی شو د دې نه مخکې اشاره نشو لګولی که دې نه مخکې ولګو لکه اوس کوم ځای کې چې دا شین موټر دی د دې خو دا مطلب شو چې موږ دلته تاویږو نو کله موږ اشاره لګولی سو چې کله دلته ودرېږو کله چې د دې جنکشن نه تیریږو کوم ته چې انګلیش کې as you are passing the junction or after the junction as you are passing the junction کله چې د جنکشن نه تیریږئ or after the junction یا د جنکشن نه وروسته یا دغه ځای کې د مطلب شو جنکشن نه تیریږئ او یا د جنکشن نه وروسته کوم چې دا ځای راځي نو چې دلته موږ ودرېږو باید دغه ځای کې یا دغلته موږ سیګنل ولګو که د هغې نه مخکې ولګو د هغې دا مطلب شو چې موږ تاویږو پوه شو پې دا سوال ډېر ضروري دی دا اکثر راځي په ټیسټ کې نو as you are passing or just after the junction as you are passing or just after the junction کله چې تاسو جنکشن نه تیریږئ او یا د جنکشن نه وروسته As you're passing or just after the junction. څنګه پوه شوئ که پې نه شوئ You need to signal to let other drivers know your intentions. However, very good What does this sign mean? Multi-exit roundabout. Risk of ice. 6 roads converge. Place of historical interest. د دې ساين څه مطلب دی دا هغه ځای کې وي کوم ځای کې چې د واورې خطر کېدی شي کوم ځای کې چې په سړک باندې واوره جمع کېدی شي او کوم ځای کې چې ستاسو د موټر د ښویېدو چانس کې پیدا کېدی شي د هغې د وجې نو هلته به دغه ساین وي risk of ice it will take up to 10. How can you identify traffic signs that give orders? They're rectangular with a yellow border. They're triangular with a blue border. They're square with a brown border. They're circular with a red border. How can you identify traffic signs that give orders? تاسو ته به څنګه پته لګیږي چې کوم ساینونه order ورکوي د order ساینونه به موږ ته څنګه پته لګیږي They are rectangular with yellow border. Rectangular څلور کنجه ساینونو ته وي او زیل بارډر به وي
دا اخري ځای نه triangular with a blue border triangular سے قنجه a square with brown border square چې دی square هم څلور قنجه ته وي نه څلور قنجه square چې وي څلور قنجه یو رقم څلور قنجه چې وي rectangular چې وي څلور قنجه وي خو غټ وي کولاو وي او they are circular with a red border circular چې دی ګرد ته وي red او اخري دغه چې وي هغه سره وي No, they are circular with a red border. څومره چې د order signs دي یو بل کلر هم شته د order sign تاسو ته پته شته چې بل کم کلر یو خدا دی چې یو خدا دی چې یو بل کلر یو خدا دی چې سره وي او سره بارډر ګرد وي او سره بارډر لري او یو بل هم شته دی آیا تاسو ته پته شته چې هغه کوم یو دی یو خو order sign دغه یو شو یعنی دا مس order sign دی صحیح ده دا order sign no pedestrian نو دا red circle شو ګرد دی او red circle دی صحیح ده دام چې دی دا order sign دی او یو بل چې دی blue هم order sign دی blue چې دی ګوره یو blue چې دی هغه مونږ ته دا ښیي چې دا د یو څه شي لاره ده لکه دا مونږ ته ښیي چې دا د یو څه شي لاره ده او بل blue چې دی هغه مونږ ته حکم راکوي چې یو کار باید وکړو لکه اوس دا وګوره دا مونږ ته حکم راکوي چې باید کم از کم 50 کې مونږ لاړ سو کم از کم او بل که وګورئ دا وګورئ دام حکم دا څه شي مونږ ته حکم راکوي باید چپ طرف ته لاړ سو نو که بلو ساین چې دی هغه هم order sign دی مونږ ته حکم راکوي چې باید یو کار وکړو او ریډ چې دی هغه مونږ ته حکم راکوي چې باید یو کار ونه کړو دی نه سو دا چې دی هغه انګلیش کې ورته you must not do something باید یو کار ونه کړو بل چې دی هغه مونږ ته وایي چې یو کار باید وکړو okay circular ګرد ته وایي ګرد circular with a red border ګرد او آخري ځای چې وي هغه سره وي okay نو بلو چې دی بلو ګرد چې دی هغه هم order sign دی او سره چې دی هغه هم order sign دی There are three basic types of traffic sign, those that walk. Oh. Tavali. Wait. Back to. Okay, correct. Not answered. Continue. Okay. What does this sign mean? ګورخه دې کې خو ګورو دې کې دا غشه دی کنه او موږ تاسو ته څه ویلو چې کنټرا د کنټرا لفظ چې دی دا غي څه معنی ده د کنټرا لفظ معنی دا ده چې اپوزیت یا مخالف نو کوم ځای کې هم چې دا غشه د مخالف طرف نه را روان وي نه هغه به همیشه کنټرا فلو وي
نو دا چې دی کانټرافلو بس لین دی او که دلته سایکل ورسره وي نو بیا کانټرافلو بس اینډ سایکل لین نو که دغومره ذهن کې یاد ولرئ چې د لفظ کانټرا مطلب چې دی هغه مخالف ته وي نو کوم ځای کې هم چې تاسو د هغه شی وګورئ د مخالف طرف نه را روان وي نو هغه به همیشه کانټرافلو وي اوکې ځکه یو کې چې موږ ډرایوینګ کوو موږ په لیفټ سایډ باندې ډرایوینګ کوو نو ټرافیک چې دی یا موږ مخامخ روان یو او دا بس چې دی پاس نه لاندې را روان دی نو هغه د مخالف طرف نه را روان دی دې د وجې What کانټرافلو does this بس sign mean? پوه شو پې چاته دغه شته په دې کې څه سوال کوم ځای کې چې د هغه شی ونه لري هغه ویت فلو وي صحیح ده او کوم ځای کې چې د هغه شی ولري هغه کانټرافلو دی پوه شو پې یا There will also be markings on the road surface to indicate the bus lane. You mustn't use this lane. What does this sign mean? د دې ساين څه مطلب دی یا والټن route for trams ګوره چې کله هم د بلو ساين کې څه شی وي کو ټریکټر وي کو اس وي کو سایکل وي کو انسان عکس لګولې کو بل شی وي د هغې دا مطلب دی چې دا د هغې لاره ده روټ چې دی لارې ته وي اټس ا روټ فور دیم لکه اوس کو دې کې سایکل وي نو دا به چې روټ فور سایکلز کو دې کې اس وي نو روټ فور هارسز کو دې کې موټر سایکل وي نو روټ فور موټر سایکلز کو دې کې ټرام دی نو روټ فور ټرامز کو دې کې انسانان دغه کړه نو pedestrian route یا route for pedestrians اوکې نو چې کله هم د بلو ساين کې هر شی وي دا غي دا مطلب شو چې دا د غي لار ده نو route for them اوکې او کو د دین بغیر په کم شیپ وي چې سنخه ورکړي نو دا غي دا مطلب دی چې باید هغه کار مونږ وکړو نو همیشه په بلو ساين کې دنه چې شی یا خود څه شی لار وي او یا باید هغه کار مونږ وکړو نو دا چې دا د دی لار ده so route for trams Route for trams. Take extra care when you encounter Which sign means no motor vehicles allowed? which sign means no motor vehicles allowed دا هم کې راغلیو د کې کوم ساين مونږ ته ښیي چې موټر وهیکل نه دی allowed دا خدای یو نو دا چې دی no overtaking no motor vehicle no cars no pedestrian This sign is used to enable pedestrians to walk free from traffic. Which type of vehicle does this sign apply to? Wide vehicles, long vehicles, high vehicles, heavy vehicles. what type of vehicle does this sign apply to په کوم قسم موټرانو باندې دغه ساين چې دی دا تطبیقیږي د کیا کوم قسم موټرانو لپاره دغه ساين دی دا چې دا ګوره دا چې کمزې کې وي ګوره دا یو نه خپاس ده یو لاندې ده یعنی نو د دې څه مطلب شو چې موټر څومره اوچت دی هایټ څومره دی اوکې نو های وهیکلز اوس کو دغه یعنی دغه نخه دا یو دلته وي لکه اوس دا خو لاندې او پاس دی که نه کو دا نښې دا تورې نښې دا کو ښي لاسته او چپ لاسته وي نو پوهېږي بیا د هغې به څه معنا وه یو دلته وي او یو دلته وي د دې په ځای چې پاس او لاندې دي پوهېږي د هغې به بیا څه معنا وه exactly widely no long vehicle بیا به هغه چې دی واید راتلو واید vehicles واید کلاو ته وي چې څومره کلاوي موټر نو که دا ښي لاسته او چپ لاسته وي نو بیا به جواب چې وي واید vehicles او دا چې پاس او لاندې دي نو د دې چې دی های vehicles های اوچتوالي ته وي چې موټر څومره اوچت وي نو باید دا موټر چې دی 4.4 میټرونه اوچت نه وي
او کو داخلي لاس ته او چپ لاس ته وي دا تورې نښې نو بیا چې دی هغه د چې موټر څومره کولاو وي باید هغه بیا وایډ ویهیکلز نو کېدای شي دې کې کو لاندې باندې نو های ویهیکلز کو ښي لاس ته او چپ لاس ته نو بیا وایډ ویهیکلز The triangular shapes above and below the dimensions indicate a height You're waiting at a T-junction. What should you do if a vehicle is coming from the right, with its left indicator flashing? Move out and accelerate hard. Wait until the vehicle starts to turn in. Pull out before the vehicle reaches the junction. Move out slowly. You're waiting at a T-junction. What should you do if a vehicle is coming from right with its left indicator flashing? سوال دا دی تاسو ټي جنکشن کې دا وګورئ دا ټي جنکشن دی دا شیپ هم دی ټي غوندې دی تاسو په ټي جنکشن کې ولاړ یاستئ ستاسو کوم یو موټر دی دغه یو دغه ته کم کلر وي بنجاني وي که کم کلر وي دغه ستاسو موټر دی دغلته تاسو ولاړ یاستئ ښي لاس نه دغه موټر را روان دی او هغې چې دی دا چپ طرف ته انډیکیټر یې لګول دی د دې څه مطلب دی چې دا دلته تاویږي نو باید تاسو څه شی وکئ سمندي نو باید تاسو څه شی وکئ ګوره دا ستاسو موټر دی او د ښي لاس نه دا شین موټر را روان دی دغه چپ طرف ته اشارې لګولې ده مطلب یې دا دی چې دغلته تاویږي نو باید داسې حالت کې تاسو څه شی وکئ جواب به څه شی وي Wait until the vehicle starts to turn in. تاسو باید تر هغې پورې انتظار وکئ تر څو چې دا موټر دننه ننوځي starts to turn in مطلب چې کله نوځي نو د هغې نه وروسته تاسو کولی شئ چې بار راوځئ وجه څه ده وجه دا ده ګوره دې خو دا لایټ لګولی دی که دا نه نوځي نو تر هغې پورې به تاسو انتظار کوئ چې نوځي که نه نوځي کیدای شي دنه دا سیګنل هیر شوی وي او مخامخ په تاسو باندې راشي نو باید تاسو به تر هغې پورې انتظار کوئ تر څو دا نوځي نو بیا د هغې نه وروسته کولی شئ چې بار راوځئ نو ویټ تاسو انتظار وکړئ until the vehicle starts to turn in تر هغې پورې تر څو دا موټر دننه نوځي یا دننه په نوتلو شروع وکړي نو تر هغې پورې باید تاسو بار راونوځئ Wait until the vehicle starts to turn in. Other road users may give misleading signal. When should you use your vehicle's horn? To alert others to your presence, to allow you right of way, to greet other road users, to signal your annoyance. When should you use your vehicle's horn? کله تاسو کولی شئ چې د موټر ارن استعمال کړئ ګوره دا مخکې تاسو ته ما ویلي چې کله د موټر ارن یا فلش لایټ موږ یوازې په هغه صورت کې استعمالو کله چې چاته موږ خبر ورکو چې کله چې څوک موږ په خطر کې اچوي نو په هغه صورت کې موږ د موټر ارن هم استعمالولی شو او فلش لایټ هم استعمالولی شو تر څو بل کس خبر کو چې موږ په هغه ځای کې یو او موږ په خطر کې یو چې موږ ته نقصان ونه رسوي نو when should you use your vehicle's horn کله تاسو کولی شئ چې د موټر ارن استعمال کړئ to alert others to your presence چې نور خبر کړئ د خپل موجودیت نه او هغه به موږ په کم حالت کې کوو کله چې موږ څوک په خطر کې اچوي نو هله به موږ څوک خبرو چې موږ په کوم ځای کې یو نه No, to alert others to your presence. نو د موټر ارن او یا د موټر فلش لایټ موږ په هغه صورت کې استعمالو کله چې موږ څوک په خطر کې اچوي او خبروي چې موږ په هغه ځای کې یو نو هله بیا موږ ارن او یا فلش لایټ استعمالو You must not use your vehicle's horn between 11:30 p.m. and 7 a.m. in a built-up area or when you're stationary. What does this sign mean? Buses turning. Ring road. Mini roundabout. Keep right. What does this sign mean? دا خو sign دی mini roundabout او normal roundabout چې دی هغه د hazard sign دننه وي When you see this sign, look out for any direction signs and judge.
What does this sign mean? That's side winds. These signs څه مطلب دی؟ دا د هوا ساين دی. کوم ځای کې چې سړک باندې هوایی نو هلته دغه ساين وي. Side winds. A warning sign with a picture of a windsock indicates that there may be strong side winds. Which of these signs warns you of a zebra crossing? دې کې کوم یو د zebra crossing sign دی؟ دغه چې دی دا zebra crossing دی. دا people walking along the road. The elderly people crossing the road ahead. The school children crossing the road. That's a zebra crossing. Look well ahead and check the pavements and surrounding area. You're about to overtake. What should you do when you see this sign? Overtake the other driver as quickly as possible. Move to the right to get a better view. Switch your headlights on before overtaking. Hold back until you can see clearly ahead. You're about to overtake. What should you do when you see this sign? تاسو غواړئ یو موټر نه مخکې شئ خو دا ساين هم ولیدو یا دا تکراري دی نه پوهېږم ولې باید څه شی موږ وکړو hold back until you can see clearly ahead باید شاته پاتې شو تر څو مخکې سړک صحیح وکتلی شو نه پوهېږم چې دا نور You will not be able to see any hazards that might be hidden in the How should the right-hand lane of a 3-lane motorway be used? دا هم As تکراري a high-speed lane, یو سیکنډ ها not answered incorrect correct not answered okay other drivers may sometimes flash their headlights at you. What's the official meaning of this signal? There's a radar speed trap ahead. They're giving way to you. They're warning you of their presence. There's a fault with your vehicle. Other drivers may sometimes flash their headlights at you. What's the official meaning of this sign? No ډریوران چې دي کیدای شي تاسو ته فلش لایټ درکړي نو د دې څه معنا ده They are warning you of their presence. هغوی تاسو خپل د ځانه خبرول غواړي یا د خپل موجودیت نه تاسو خبرئ They are warning you of their presence. If other drivers flash their headlights, this is What does this sign mean? T-junction. No through road. Telephone box ahead. Toilet ahead. What does this sign mean? د دې sign څه مطلب دی No through road. د دې sign څه مطلب دی چې دا سړک بند دی کم سړک په سٹارټ کې چې دا sign وي د دې دا مطلب دی چې دا بند سړک دی you will not be able to find a through route to What does this sign mean? No overtaking, no motor vehicles, clear way, cars and motorcycles only. ګوره دا په یاد ولرئ کوم ځای دا clear way چې دی یا no stopping دا کوم ځای کې چې red route وي په سړک باندې چې سره خطونه وي هغې ته clear way وي یا no stopping دا چې دی دا no motor vehicles no motor vehicles a sign will indicate which What's the purpose of triangular-shaped signs? To give warnings, to give information, to give orders, to give directions. دا به موږ ته
د دې د triangular د sequential sign څه مقصد وي warning information orders یا direction دا warning دا د خطر sign دی Triangular signs warn you of hazards ahead. Which arm signal tells you that the car you're following is going to pull up? دې کې به کم د لاس نه موږ ته دا ښیي چې دا کم موټر پسې موږ روان یو دی به ودرېږي ګوره ښه دا اسانه طریقه چې ده یو خو دا ده ګوره که دغې ته موږ فکر وکړو په دې باندې څوک نه پوهېږي په دې ساینونو باندې پوهېږي پې ټول یو خو ګوره دا دې ته که فکر وکړي دا که دې ته د سټرینګ فکر وکړو کوم طرف ته چې دا غشي تاو شوي دي که داسې موږ موټر تاو کړو نو موټر چپ طرف ته ځي او مطلب هم دا دی که چې دا مخکې مو ډریور چې دی دا چپ طرف ته تاویږي او که موږ داسې وکړو نو موږ شاته ټرافیک چې موږ پسې هغې ته دا اشاره ورکوو چې موږ چپ طرف ته تاویږو او د ښي لاس چې د موټر نه راوباسي د دې دا مطلب دی چې ښي لاس ته تاویږي بیا پاتې کېږي دا دوه ساینه نو اوس که زموږ طرف ته که موټر را روان وي نو آیا که موږ هغې ته ویو چې ودرېږه نو موږ به لاس پاس او لاندې کوو او که ښي لاس ته او چپ لاس ته به لاس وړو حتما لاس به ورته پاس او لاندې کوو چې ورو شه که نه داسې خو به نه کوو چې ښي لاس او چپ لاس ته لاس وړو راوړو چې هلکه ورو شه خو مطلب دا سو چې اخوا او دېخوا لاړ شه نه که داسې کوو ښي لاس او چپ لاس نو چې چاته موږ ویو چې ورو شه یا ودرېږه نو لاس به ښکته لاندې او پاس کوو او که کله زمونږ د موټر ټرافیک لایټ د سیګنل کار نه کوي زمونږ د موټر خپلې سیګنل کار نه کوي نو او یا لایټونه کار نه کوي نو اله چې کله موږ چاته ویو چې موږ ودرېږو نو باید موږ چې وکړو لاس ښکته او پورته کړو تر څو شاته چې که موږ پسې موټر وي هغې پوه شي چې موږ ورو کېږو او دا د دې دپاره وي چې کله لایټونه مو کار نه کوي pull up ودرېدو ته وي There may be occasions when drivers need to give an arm. Why should you make sure that your indicators are cancelled after turning at a junction? To avoid flattening the battery. To avoid misleading other road users. To avoid dazzling other road users. To avoid damage to the indicator relay. Why should you make sure that your indicators are cancelled after turning at a junction? تاسو چې کوم یو لار کې تاو شئ ولې باید د هغې نه وروسته خپل انډیکیټر بند کړئ انډیکیټر که هغه د موټر اشاره چې کله موږ ښي لاس ته تاویږو نو د ښي لاس انډیکیټر باید ولګوو تر څو شاته ټرافیک ته پته ولګي موږ ښي لاس ته تاویږو نو چې کوم ځای کې تاو شئ هلته نه هغې نه وروسته ولې باید موږ انډیکیټر بند کړو د دې دپاره to avoid misleading other road users د دې دپاره تر څو موږ پسې کوم موټر چې شاته را روانې دي هغه موږ غلط نه کړو misleading غلطولو ته وي ځکه اوس که تاسو تاو شوئ او تاسو انډیکیټر بند نه کړو خو د دې دا مطلب دی چې تاسو بیا هم تاویږئ او که نه تاویږئ نو تاسو د شاته چې کوم موټر در پسې را روانې دي هغه غلطوئ هغې دا فکر کوي چې تاسو بیا هم ښي لاس ته تاویږئ نو چې کله تاو شوئ باید بند کړئ تر څو هغې پوه شي چې تاسو نور نه تاویږئ نو to avoid misleading other road user تر څو نور په سړک باندې چې نور کوم خلک دي یا ډریوران دي چې هغې غلط نشي Leaving your indicators on could confuse other road users. What does this sign mean? Leave motorway at next exit. Lane for heavy and slow vehicles. All lorries use the hard shoulder. Rest area for lorries. What does this sign mean? په دې باندې څوک نه پوهېږي دا پوهېږي د څه دپاره وي lane for heavy and slow vehicles دا ګوره دا اسانه طریقه زه تاسو ته وښیم ګوره که دې عکس کې موږ وګورو که دلته موږ وګورو ښي لاس ته چې دی دوه لینه دي
چپ لاس ته 3 لینه دي او سرک څنګه دی سرک چې دی چړۍ ده سرک پاس تللی دی اوچت په انګلیش کې چې دی چړۍ ته سټیپ ګریډینټ وایي سټیپ ګریډینټ کوم ځای کې چې سرک داسې اوچت تللی وي نو دا ښي لاس ته وګورئ 2 لینه دي او چپ طرف ته 3 لینه دي او دا ایکسټرا لین چې دی دې ته کرالر لین یا کلایمبینګ لین وایي کلایمبینګ په دیوال ختلو ته کلایمبینګ وایي ښه نو دې ته کلایمبینګ لین د څه د وجې وایي ځکه چې دا سرک چې دی اوچت تللی دی او دا د څه دپاره دا اضافه لین دا د هغې موټرو دپاره کوم چې وزنداره دي کوم چې وزن یې زیات وي او یا وروزي د هغې موټرو دپاره او وجه څه ده د هغې دپاره ولې دا اضافي لین جوړ کړی د دې دپاره تر څو دا غټې موټرې په دې لین کې روانې وي که دا په دې نور لینونو کې لاړ شي دا د دې نور د دې خو سپیډ نشي زیاتولی کله چې چړۍ کې پاس ځي کومې موټرې چې وروزي او یا وزن لري هغې خو تیز نشي تللی نو که دا په دې نورو لینونو کې تله د هغې مخې هم بندوله او د هغې سپیډ کې فرق راوستو د هغې د وجې دې ته دا اکسټرا لین جوړ کړی تر څو د دې نورو په سرعت کې کمی رانولي نو دا اکسټرا لین وګورئ دلته چړۍ چې پاس تلي 3 لینه دي چړۍ چې لاندې راغلي 2 لینه دي نو دا پاس چې تللی د دې کې دا اکسټرا لین د وزنداره موټرو دپاره جوړ کړي تر څو د نورو لینونو کې چې کوم موټرې رواني د هغې په سپیډ کې کمی رانولي پوه شوئ نو لین فار heavy and slow vehicles دا لین چې دی دا د درنو او هغې موټرې چې وروزي او دا به په کوم ځای کې وي یو بل سوال راځي چې تاسو کرالر لین به په کوم ځای کې کتلی شئ په چړۍ کې او په چړۍ کې انګلیش کې چړۍ ته چې وایي سټیپ ګریډینټ وایي کرالر لین به په کوم ځای کې وي په سټیپ ګریډینټ کې صحیح ده دا هم ذهن کې یاد ولرئ دا سوال هم راځي Where there's a long, steep, uphill grade. What does this sign mean? Turn left for parking area, no through road on the left, no entry for traffic turning left, turn left for ferry terminal. دې ساين څه مطلب دی دې ساين دا مطلب دی چې که په دې سړک موږ نه وځو دا هغه بند سړک دی او بند سړک ته انګلیش کې no through road وایي no through road so no through road on the left ځکه چپ طرف ته دی نو no through road په دې سړک چپ طرف ته چې کوم موږ لاړ سو بند سړک دی نو no through road on the left This sign shows you that you cannot get through to another. You've stopped at a railway level crossing. What should you do if the red lights continue to flash after a train has gone by? Phone the signal operator. Alert drivers behind you. Wait. Proceed with caution. You have stopped at a railway level crossing. What should you do if the red lights continue to flash after a train has gone by? تاسو په لیول کراسینګ کې ولاړ استئ سور لایټ چې دی لګیږي او بندیږي تاسو باید څه شی وکړئ چې ټرین تیر شي او بیا هم دا سور لایټ لګیږي او بندیږي نو باید څه شی وکړئ باید انتظار وکړئ وجه څه ده چې انتظار وکړئ چې کله دا سور لایټ لګیږي او بندیږي د دې دا مطلب دی چې بل ټرین هم را روان دی You must always obey red flashing stop lights. If a train... What does this sign mean? Bend to the right. Road on the right closed. No traffic from the right. No right turn. What does this sign mean? د دې sign څه مطلب دی ګوره دا ښي لاس ته تاوېدو اشاره ده او بیا د پاسه پې سره پټه راوستې نو مطلب دا دی چې ښي لاس ته نشئ تاوېدلی ښي لاس ته نشئ تاوېدلی ګوره دا ښي لاس ته د تاوېدو اشاره ده او بیا د پاسه پې کراس یې راوستی دی نو یو کار نه دا تاسو منې کوئ ګوره دا ریډ سرکل مونږ چې ویلو دا تاسو د یو کار نه منې کوئ نو مونږ څه شي نه منې کوئ مونږ د ښي طرف ته تاوېدو نه دا منې کوئ نو هغه کوم یو دی No right turn
no right turn. ګوره سور سرکل چې دی دا آرډر ساين دی او موږ دا د یو شي نه منې کوي چې باید یو کار موږ ونه کړو صحیح ده نو دا چې دی ښي طرف ته د تاویدو ساين دی او د پاسه پې دا ریډ کراس د دې دا مطلب شو دا ریډ سرکل چې ښي لاس ته د تاویدو اجازه موږ نه لرو نو رایټ ټرن No right turn. The no right turn sign may be used to warn road users that there's a no. Which sign shows that you're entering a one-way system? دې کې موږ ته کوم ساين ښیي چې one way street ته موږ نه وځو دا چې ده no U-turn دا one way street دا give priority to oncoming traffic دلته چې دی مخامخ نه چې کوم traffic را روان دی باید هغې ته موږ اول لار ورکو او دې کې چې دی موږ اول حق لرو چې لاړ شو ګوره چې کوم طرف ته غټ غشې وي هغې اول حق لري نو دې کې د one way street دغه ساين دی دویم نمبر If the road has two lanes, you can use either lane and overtake on a. What does this sign mean? Route for trams only. Route for buses only. Parking for buses only. Parking for trams only. د دې ساين څه مطلب دی مخکې موږ ویلو چې کله هم دا بلو ساين وي او په بلو ساين کې دننه هر شی وي کو سایکل وي کو ټرین کو ټرام وي کو بس وي کو هر شی وي د هغې دا مطلب دی چې دا د هغې لاره ده نو that's route for trams only او لاندې ورته لیکلي هم دي چې یوازې که نه نو دا چې شو route for trams only دا د یوازې د ټرمونو لاره ده route for trams only Route for trams only. Avoid blocking tram routes. Trams are fixed. Which sign means the end of a dual carriageway? دې کې موږ ته کم ساين ښیي چې ډوال کریجوی ختمه شوه which sign means the end of dual carriageway دا چې دی road narrows سړک تنګیږي دام road narrows دا چې دی two-way traffic crosses a one-way road two-way traffic crosses a one-way road او دا چې د end of a dual carriageway د دې دا مطلب دی چې dual carriageway ختمه شوه یو سوال راځي چې د dual carriageway په آخر کې speed limit څومره وي او یا چې تاسو د دې ساين نه تیر شوئ ستاسو speed limit به څومره وي دا سوال راځي خو په دې اپس کې نشته دی جواب چې دی 80 دی او وجه دا ده چې کله dual carriageway ختمه شي single carriageway شروع کیږي او په سنگل کریجوی کې سپیډ لیمټ څومره دی سنگل کریجوی کې سپیډ لیمټ 80 دی اوکې check answer If you're overtaking, make sure. What does this traffic sign mean? No overtaking allowed. Give priority to oncoming traffic. Two-way traffic. One-way traffic only. What does this traffic sign mean د دې ساين څه مطلب دی نو کوم طرف ته چې غټ غشې وي د هغې اول حق کیږي ښه نو که یو کې خو موږ ډرایوینګ په لیفټ سایډ کوو صحیح ده نو دغه زموږ سایډ دی نو زموږ طرف ته وړوکی غشې دی د دې دا مطلب دی چې موږ باید اولیت چاته ورکو مخامخ نه چې موټرې را روانې دي باید هغې ته موږ اوله لار ورکو نو کوم یو به give priority to oncoming traffic ګوره oncoming traffic بل ورځ هم دا سوال راغلی چې oncoming traffic کوم یو traffic ته وي کوم traffic چې زموږ طرف ته را روان وي هغې ته oncoming traffic وي نو باید موږ اولیت ورکو کوم traffic چې زموږ طرف ته را روان وي نو موږ باید اول لاړ نسو هغې ته اجازه ورکو اول Give priority to oncoming traffic. Priority signs are normally shown where the road is. You're driving in busy traffic. You want to pull up just after a junction on the left. When should you signal? As you're passing or just after the junction? Just before you reach the junction? Well before you reach the junction. It would be better not to signal at all.
دا سوال هم تکراری راو. You're driving in busy traffic. You want to pull up just after a junction on the left. When should you signal? کله چې تاسو یو سړک نه تیریږئ اول ته چپ طرف ته ودرېږئ نو کله باید سیګنل ولګوئ؟ کله چې تاسو د جنکشن نه تیریږئ او یا د جنکشن نه وروسته. دا مخکې تاسو ته ما ایکسپلین وکړه. As you're passing or just after the junction. پیغام سي دا ولې دوباره راو. You need to signal to let other drivers know you're in. What does this sign mean? Hump bridge. Humps in the road. Entrance to tunnel. Soft verges. د دې ساين څه مطلب دی؟ دا چې کوم ځای کې په سړک باندې په سړک کې جمپونه نو هلته دا ساين او جمپ ته په انګلیش کې humps وي. نو humps in the road. These humps have been put in place to slow the traffic down. In winter, road signs can become covered by snow. What does this sign mean? Crossroads. Give way. Stop. Turn right. دا سوال هم دوباره دی. نو دا ساين څه معنا ده؟ دا stop sign دی. The stop sign is the only road sign that's octagonal. This is so that it can be recognized and obeyed even if it's What should you be aware of if you've just passed this sign? This is a single track road. You cannot stop on this road. Only one lane is in use. All traffic is going one way. What should you be aware of if you just passed this sign? چې تاسو د دې sign نه تیر شوئ نو باید څه شي ته مو خیال وي؟ دا د څه شي sign دی؟ دا د one way street sign دی. نو one way street څه مطلب دی؟ چې ټول موټرې چې دي په یو طرف به روان وي. All traffic is going one way. ټول traffic چې دی ټول موټرې به یو طرف ته روانې وي. In a one-way system, traffic may pass you on either What does this sign mean? With flow bus and cycle lane. Contraflow bus and cycle lane. No buses and cycles allowed. No waiting for buses and cycles. ډیر ښه. کوم ځای کې چې غشی نه وي د مخالف طرف نه نو هغه چې دی with flow وي. کو دې کې اوس غشی وي دا بل طرف نه هغه contraflow. دا with flow دی. buses and cycles can travel in this lane. Which sign means no stopping? Which sign means no stopping? देखिए the no stopping sign कम ही होते. Number 1, no overtaking. Number 2, no stopping. Number 3, national speed limits applies. And number 4, no cars allowed. No, number 2 chide, no stopping. Stopping where this clearway restriction applies is like. Which sign means that the national speed limit applies? Which sign means that the national speed limit applies? So that's no entry. You see, do you know, guys, this one is no vehicles. No vehicles allowed. If you see this empty sign, it means no vehicles allowed. That's no entry. That's no stopping. And the last one is national speed. That's national speed limit applies. National speed limit applies. National speed limit ګوره چې کوم ځای کې سنگل کریج وی وي او تاسو موټر پسې ټریلا یا کاروان تړلی وي نو هلته چې دی بیا ستاسو سپیډ 50 وي. You should know the speed limit for the road on which you're traveling and for your vehicle. What does this sign mean? Through traffic to use left lane. Right-hand lane T-junction only. Right-hand lane closed ahead. 11-ton weight limit. دا څه مطلب دی؟ دا 3 لین دی. رائٹ هینڈ لین چې دی دا بند دی. رائٹ هینڈ لین closed ahead. You should change lanes as directed by the sign. What does this sign mean? د دې sign څه مطلب دی؟
traffic lights out of order, amber signal out of order, temporary traffic lights ahead, new traffic lights ahead. د دې ګوره کوم ځای کې چې traffic lights کار نه کوي په هغې باندې وی دغسې سور خط کش کړی وي او د دې څه مطلب دی چې traffic light کار نه کوي او چې کله هم traffic light کار نه کوي مونږ کولی شو هغه سرک استعمال کو خو په ډېر احتیاط سره ځکه چې کوم ځای کې traffic light کار نه کوي هلته موټرې چې دي د هر طرف نه در باندې راتلی شي د دې مطلب څه دی د دې مطلب دا دی چې traffic light کار نه کوي out of order مطلب خراب دی You might see this sign where traffic lights are out of order. What does this sign mean? End of restricted speed area, end of restricted parking area, end of clearway, end of cycle road. ګوره د دې ساين چې دی یو شی په یاد ولرئ دا ساين او دا ساين چې دی دا د یو بل مخالف ساينونه دي ګوره چې کوم ځای کې دا ساين وي د څه مطلب دی کنټرول زون څه مطلب دی چې تاسو په دې ټایمونو کې تاسو دلته موټر ودروئ نو باید په پارکینګ کې موټر ودروئ او پیسې ورکړئ مطلب موټر ودرولی سئ خو باید پیسې ورکړئ نو دې ته وایي کنټرول زون او کله چې دا کنټرول زون ختم شي دغه ساحه چې ختمه شي نو هلته تاسو بیا دغه ساين ګورئ دې ته چې end of restricted parking area هم وایي او دې ته end of controlled parking area هم وایي ښه end of controlled parking area or end of restricted parking area او د دې مطلب څه دی چې کوم ځای کې چې کوم کنټرول ایریا و هغه ختمه شو د دې نوي د دې ساين دا مطلب دی چې یا خدا ده چې تاسو ته د موټر د ودرولو اجازه مکمل نشته دی او یا کولی شي چې فری ودروي هغه مخکې چې و هغه کې چې موټر ودرو باید په صحیح ځای کې موټر ودرول او پیسې هم باید ورکړي او چې کله هغه ساحه ختمه شي نو هغه ځای کې بیا دا ساين راځي او د دې ساين نه وروسته څه مطلب شو چې یا دا ده خو چې مکمل تاسو موټر نشي ودرولی او یا دا ده چې فری ودرولی شي نو هغه چې دی هلته نور ساينونه به هغې نه موږ ته پته لګېږي نو end of restricted parking area Even though you've left the restricted area, make sure that you park where you will not endanger other road users or cause an obstruction. What's the national speed limit on a single carriageway road? 50 miles per hour, 60 miles per hour, 40 miles per hour, 70 miles per hour. Single carriageway باندې speed limit چې دی 60 you know 60 If you're travelling on a dual carriageway that becomes a single Which shape is used for a giveaway sign? دې کې کوم یو د give way sign شکل دی give way دغه ساين نه پوهېږم دا ساين دا چې دی ما چېرته نه دی لیدلی په دې ساين نه پوهېږم دغه چې دی دې ته no vehicles allowed دا ساين چې چېرته وي هلته نه سایکل الاود وي نه هېڅ هم نه وي الاود هېڅ هم هو هغه ځای کې نه وي الاود دا چې دی دا stop sign او دا give way sign دی Which shape is used for a give way sign? دې کې به د give way sign لپاره کوم شکل استعمالیږي دغه خرنۍ دا give way sign دی Other warning signs are the same shape and Is it only You're with approaching a junction where the traffic lights are not working. What should you do when a police officer gives this signal? Turn left only. Turn right only. Continue ahead only. Stop at the stop line. راځم ستاسو ولته
You're approaching a junction where the traffic lights are not working. What should you do when a police officer gives this signal? تاسو یو traffic light ته ورسېدئ کوم ځای کې چې لایټونه کار نه کوي او پولیس افیسر ولاړ او دا اشارې کړې وي نو باید تاسو څه شی وکړئ باید تاسو stop at the stop line stop at the stop line ګوره کوم ځای کې موټر ویهیکل چې وي هغې ځای کې کوم موټر چې انجن لري هغه هلته نشي چلولی او کوم ځای کې چې نو ویهیکلز وي نو ویهیکلز هلته په سایکل هم نشي چلولی د سایکل چلولو اجازت هم درته نه وي هلته کوم ځای کې چې نو ویهیکلز وي او کوم ځای کې چې نو موټر ویهیکلز دی هغې کې یوازې هغه موټر دی چې انجن لري نو دغه ډیفرنس دی When a police officer or traffic warden... What does this sign mean? Level crossing with gate or barrier. Gated road ahead. Level crossing without gate or barrier. Cattle grid ahead. What does this sign mean? Level crossing with gate or barrier. د دې څه مطلب دی دا مطلب دی چې کوم لیول کراسینګ چې دی ګیټ لري او یا بیریر لري لیول کراسینګ with gate or barrier او کوم چې بیریر نه لري هغه به سور کراس باندې نښه وه مخکې موږ هغه ایکسپلین کړی Some crossings have gates but no attendant or signals. You should stop, look both ways, listen and make sure that no train is approaching. If there's a telephone, contact the signal operator to make sure it's safe to cross. Some crossing have gates but no attendant or signal. You should stop and look both ways, listen and make sure that no train is approaching. If there is a telephone, contact the signal operator to make sure it's safe to cross. Go to that dear ضروری دی ها وی ځینې کراسینګ چې وي کوم چې لیول کراسینګ وي وی هلته ګیټونه وي ګیټس وي خو څوک وي نه کوم کس نه وي چې تاسو سره تا ته ګیټ کولاو کړي یا تاسو سره کومک وکړي چې تا خبر کړي ټرین راځي او که نه راځي او نه سیګنلي وي چې تا ته اشاره وکړي که نه چې څه وخت تلی شي او څه وخت نشي تلی نو هغې ځای کې باید موږ څه وکړو you should stop and look both ways په دغسې کوم ځای کې چې ګیټ وي او سیګنل هم نه وي او نه څوک کس وي په هغې ځای کې باید موږ ودرېږو and make you should stop look both ways باید ودرېږي او دواړو طرف ته وګوري listen and make sure that no train is approaching باید تاسو غوږ ونیسئ او دا یقیني کړئ چې کوم ټرین نه وي را روان او که هلته ټلیفون وي نو تاسو هغه ټلیفون چې دی استعمالولی شئ تر څو دا د سیګنل اپریټر څوک چې دا ټرینونو چلولو کې کومک کوي هغې ته کال کولی شئ د هغې نه تپوس کولی شئ چې ټرین را رواني او که نه وي نو دا ډېر ضروري دی دا سوال راځي په ټیسټ کې ښه چې کوم ځای کې ګیټ دغسې ځای وي او سیګنل هم نه وي او اټنډنټ هم نه وي نو هلته تاسو باید څه شی وکړئ تاسو باید غوږ ونیسئ او میک شور کوئ چې ټرین نه وي را روان د دې نه مخکې چې مخکې لاړ شئ او چې کله ګیټونه وي نو ګیټونه به څنګه کوئ ګیټونه نه به څنګه تېرېږئ ګیټونه به داسې کار کوئ چې اول به دواړه ګیټونه کلاو کوئ یو ګیټ هم کلاو کړه بل هم کلاو کړئ راغئ خپل موټر کې کېناستئ دواړه ګیټونه نه واوښتئ واپس به راشئ دواړه ګیټونه به بیرته ځان پسې بند کړئ دا سوال راځي او په دغه کې نشته په دې اپونو کې دا سوال نشته دی ښه نو که کوم ځای کې سوال راشي چې ګیټونه دي او کس نسته دی چې تاسو ته ګیټونه کولاو کړي او نه اتوماتیک دا ګیټونه خپله کولاویږي په هغسې ګیټونو کې به تاسو څه کوئ اول خو دا ده چې احتیاط به کوئ چې ټرین نه را روان او د هغې نه وروسته به اوړئ څنګه دواړه ګیټونه به کولاو کړئ
او بل طرف ته رابسې موټر کې به کښېنئ او بل طرف ته به واوړئ بیا به راسئ واپس دواړه ګیټونه به ځان پسې بند کړئ صحیح ده چې دا سوال راځي حتمن ډېرو ته راغلی دی نو انګلیش کې څنګه به وایي چې open both gates drive to the other side then come back and close both gates behind you What's the meaning of this traffic sign? End of two-way road.